د هیڅ نشي بیخي اډو سم کلک د کار وځي سړی ګوره پښتونه په ټوپک د کار وځي ریباره یار پرېږده خو ورشه مور ته مې پټ وایه واده ورله زرو که دا هلک د کار وځي واده زلمی چې دوسه پورې مونږ ونه لیدو خو بیا هم هغه ته د واده ډېر زیات مبارک شه او د ابوذر ډېره زیاته مننه ډېر خوش قسمته سړی سلام چې خپل دی ګمورې چې ټول لیوني ټول لیوني د کار خبرې کوي ځکه خمري د کار خبرې کوي په پښتنو پسې څوک غوږ هم نه وړي که ټول عمري د کار خبرې کوي ای مینانو ټول راټول شئ ورته ای مینانو ټول راټول شئ ورته زمون قاضي د کار خبرې کوي ای مینانو ټول راټول شئ ورته زمون قاضي د کار خبرې کوي تاج د محفل مزاج ته نه ګوري بس خو چې راځي د کار خبرې کوي شعرونه درته وایم زموږ مشاعرې زیاتې شوي دي زموږ نه یو دوه خطا شوي دي چې هرې مشاعرې له وجې نوي شعرونه وویل او موږ سره سټاک ډېر زیات کم وي نو بخښنه به وغواړو زاړه شعرونه ووایو دوه شعره وایم چې موټرې محلونه مې طاقت نه و خو بیا هم موټرې محلونه مې طاقت نه و خو بیا هم بچو ته مې د ژوند کولو فکر پاتې کړی او درز هلته د ماکه ده او درز دلته د ماکه درز هلته د ماکه ده او درز دلته د ماکه حالاتو رانه ستا د زلفو ذکر پاتې کړی او څه شعرونه نور چې پر هرې مې د زړه درله داغلي وي نه وي پر هرې مې د زړه درله داغلي وي نه وي بېغمه مې له هر غمه ساتلې وي نه وي او باران چې وسیلې چې وشفقا چې راختله باران چې وسیلې چې وشفقا چې راختله په هغه شپه زما خواله راغلې وي نه وي باران چې وسیلې چې وشفقا چې راختله په هغه شپه زما خواله راغلې وي نه وي او دعا کوه چې قدر مې دې خلکو ته ستا وښود دعا کوه چې قدر مې دې خلکو ته ستا وښود چې زه نه وم نو ته داسې ښاغلی وي نه وي او چې وتښتېدو اوس راته په نیمه لار کې ژاړې چې وتښتېدو اوس راته په نیمه لار کې ژاړې په زوره مې په ځان پسې راښکلې وې نه وې او څه زاړه شعرونه به ملګرو ته ووایم چې الفت د سمندر د خوا د جۍ په شانتې دی نفرت ګوره د شین خر د لکۍ په شانتې دی هغې وویل رنګ د اسماني وریځو څنګ دی ما زر وویل سم ستا د مرۍ په شانتې دی هغې وویل رنګ د اسماني وریځو څنګ دی ما زر وویل سم ستا د مرۍ په شانتې دی او زړه نه کنم خو غر کنم فرهاد یمه د وخت زړه نه کنم خو غر کنم فرهاد یمه د وخت او ستا مثال بیخي د شیرینۍ په شانتې دی مننه زړه نه کنم خو غر کنم فرهاد یمه د وخت او ستا مثال بیخي د شیرینۍ په شانتې دی او دغه یو شعر ټول په ټول عابد ملنګ ته ډالۍ چې تېروتی یم زړه مې ورله ورکړل ناصحه تېروتی یم زړه مې ورله ورکړل ناصحه یو ښکلی دی او بلکل د جینۍ په شانتې دی تېروتی یم زړه مې ورله ورکړل ناصحه یو ښکلی دی او بلکل د جینۍ په شانتې دی او توره تیاره ده خاموشي د اسمان ډزې وکړې توره تیاره د خاموشي د اسمان ډزې وکړې زما د زړه په دشت راغلي باران ډزې وکړې یو یې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي ورته یو یې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي زموږ د کلي حاجي ګل په شیطان ډزې وکړې ورته یو یې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي زموږ د کلي حاجي ګل په شیطان ډزې وکړې ډېر زیات خوشحال و چې مې بل د بیګار غړی راغی زما چې زوی وشو حجره کې بې خان ډزې وکړې داسې خو نه وه چې سهل د اضطراب هم نه و بدقسمتي دا وه چې موږ سره کتاب هم نه و او ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه بیا چې دې پورته کړم زما وجود کتاب هم نه و او دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې
د دوی په سترګو کې د مخکې تللو خواب هم نه و او چې په شیشه شومه هر چا راپسې چغې کړلې چې په شیشه شومه هر چا راپسې چغې کړلې چې ورسېلمه شومه د چا سره جواب هم نه و چې په شیشه شومه هر چا راپسې چغې کړلې چې ورسېلمه شومه د چا سره جواب هم نه و او خدای خبر ښکلي به دې ولې په تش لاس تنېدل خدای خبر ښکلي به دې ولې په تش لاس تنېدل زما د زړه بازار خو هغه وخت خراب هم نه و او حیران شوم یار د دې مالي تندې په څه پړقېدو حیران شوم یار د دې مالي تندې په څه پړقېدو په دې چمن کې خو نو ستا په شان ګلاب هم نه و او پنکاره یاره ته د داسې خلکو خواله لاړې پنکاره یاره ته د داسې خلکو خواله لاړې چې اهمیت د چا په زړه کې د رباب هم نه و او تاج او زما مقصد جنت نه و د خدای رضا وه تاج او زما مقصد جنت نه و د خدای رضا وه ما هغه وکړه چې په کم څه کې ثواب هم نه و نه هغه خو ډېر زاړه شو خو بهرحال د واده دې زلمي د دوه شعر صرف ویم په دې به اجازه م والمه چې کومه سپاره کې وایي یخ خواشه او دې خواشه کومه سپاره کې وایي یخ خواشه او دې خواشه کومه عقیده کې وایي یخ خواشه او دې خواشه ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي یخ خواشه او دې خواشه او دا سړی له وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا سړی له وپوښتی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یخ خواشه او دې خواشه